په دې ولني اسمان کې دنیا چې کوم اسمان دی چې کله دې ته ورغی جبرئیل علیه السلام سره ورې وټکو اجازه ته واغستو او ته ورکولو کو چې د نور غی آدم علیه السلام او ته په خیر وي به دغې نه به دویم اسمان ته جوحت اجازه ته واغستو د اجازه ملاوېدو سره چې ورورته کولو شو نو په هغې کې و عیسی او یحیی علیهم السلام د دواړه په یو قبر کې و عفوا په یو اسمان کې و د دواړه په یو اسمان کې و یحیی او عیسی علیهم السلام به د هغې نه به درېیم اسمان ته وختو اجازت په ملاوېدو سره چې کله ورورته کولو شو نو په هغې کې یوسف علیه السلام څلورم اسمان ته چې وختو اجازت ورته ملو شو ورکولو شو نو په کې ادریس علیه السلام اووم اسمان ته پنځم اسمان ته چې وختو عفوا پنځم اسمان ته چې کله وختو نو په هغې کې ورسره د هارون علیه السلام ملاقات وشو په شپږم اسمان کې ورسره د موسی علیه السلام ملاقات وشو په اووم اسمان کې د ابراهیم علیه السلام ملاقات وشو څوک بیا په دې ترتیب ویلی شي اولنی اسمان کې آدم علیه السلام دویم کې عیسی او یحیی دریم کې یوسف علیه السلام څلورم کې ادریس علیه السلام پنځم کې هارون علیه السلام شپږم کې موسی علیه السلام په اووم کې ابراهیم علیه السلام د ټولو سره سلامونه وشو او د ټولو سره ملاقاتونه وشو دا غینه بعد به سدره المنتهى ته ورسید الته د تقدیر د قلمونو اواز هم واورېدو کوم تقدیر چې لیکل کېږي دا د تقدیر د قلمونو اواز هم واورېدو به د الله سره ملاقات هم وشو خو د الله دیدنې نه دی کړی که عایشه رضی الله عنها حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دیدن نه دی کړی او دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه شو چې یا رسول الله تعالی ولیدو وی نور ان اراه کو نور یو پردو ما به څنګه لیدلې نو صحیح خبره دا ده چې د الله سره خبرې شوې د الله لیدلې نه دي او په دې دنیا کې د شي هیڅوک نشته چې الله لیدلې هیڅوک په دې دنیا کې نشته چې د رب العالمین دیدنې کړي الله سره ملاقات شوې د خو لیدلې نه دي په هغه ټیم کې په الله 50 منځونه لازم کړو چې ستا په امت باندې روزه نه څو مونځونه دي 50 په واپسۍ کې موسی علیه السلام ته تپوس وکړو چې سید ته ووینه هغه وی 50 مونځونه راباندې لازم کړه او ته د ستا امت نشي کول ځکه چې زه خو پاتې شوی یم د دې امت سره د خپل امت سره او ما دا حالات لیدلي دي نو 50 مونځونه ناممکنه ده چې هغوی وکړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره تو په الله پسې اخر دا چې د الله له طرف نه اعلان وشو چې دا 15 منځونه دي او اجر پې د 50 ملاویږي منځونه په شمار کې څو دي 15 اجر پې د 50 دي نو یو مونځ چې وکړي لکه لس منځونه چې وکړي بیا موسی علیه السلام ګوره ووایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ستا امت دم نشي کولی یې پیغمبرانو تجربه یې کړه هغه خو به ډېر وخت پاتې شوی ناغو ته بیا موی وی مکه وګرستا امت د 15 منځونه هم نشي کولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ما له حیا راځي مور د الله نه زه به نشم ورته بس هغه 15 شو او اجر یې د 50 دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنت او جهنم هم لیدلي دي په دې رحله کې او نور هم ډېر عجایبات لیدلي دي په دې رحله کې واپس چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی نو قریشو ته دا خبره وکړه چې ما داسې حالات ولیدو زه تلی وم هلته مسجد اقصی ته او ټولو پورې به خندا شو چې د شپې په یو عیسه کې ته د څلوېښتو شپو مزل څنګه وکړو الله سبحانه وتعالی ورته د مسجد اقصی را مخې ته کړو او هغه ته ټولې نخې وکړو خو هغه ظالمانو بیا هم ونه منو خو دا خو ډېر تکړه جادوګر دی ته وګورو د دې ځینه مسجد اقصی ته ګوري
هر چی صحابه کرام و مؤمنان و اغوی چی بس پیغمبر وی بزن پی ایمان دی زکا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیسو کسان ورلوی وی ملگره خوی نور نور سوی وی سوی وی اخوی چی زده شپی طلب بیت المقدس تا و مسجد اقصات و التمی مامتی ورکڑا پیغمبران تا بیا پاسمانونو وگر زیده ما براد اللہ سرم خبری وکر او توی وی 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 چی وی بیرشتی وی چی پیغمبر وی نو بیرشتی وی دا بید اللہ وغٹ امتحان را دا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیزی که گورا اللہ وی اللذی بارکنا حوله آغا مسجد اقصا چی داگی گیر چا پیرا اللہ سبحانه وتعالی برکتونا چول دیر برکتیز مکادا او دا طول نزید پیغمبران هم دا دا مسجد اقصا و دا شام پا دیز مکہ باندی تیر شوی اللہ سبحانه وتعالی دی مسجد اقصا دا یهودون را خلاص کی اور اللہ سبحانه وتعالی دی بکی منگل دا منزت و فکر آکی پا شام والو او دا خواوش از مکولا باندی دی اللہ خاص رحمو کی او سوک چی وسر ظلم کی او زیاده وسر کی رب العالمین دی تباو و برباد کی او پا دغا ملکونو کی او پا دغا علاقو کی دی اللہ بیا امن و امان راولی دیر برکتیز مکده خود مسلمانانو کمزورتیا او دا مسلمانانو اغا گناونو او اغا نافرمانیانی چی کمی دوی دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبرو کلنو اغا از مکه نن پا دی حال بانی دا الَّذِي بَارَكْنَا حَوْلَهِ لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا اللَّهِ مَوْتِ غَتِ غَتِ نَخِ خُولِ دِ پا سورة النجم کی اللہ بیا دیر تذکر کردی دیتا سورة النجم تفسیر من کردی التا اللہ بیا غن نخی لگی تفسیرن ذکر کردی نیو نخ بکی دا پا خپل غٹا نخ دا چیر سلویخ تو شپو مزل ایتا شپی پا یوی سکی وشو بیا پا کی واپس امرا گا واسمانونو تا بیا خطو بیا خو بیا دا زرگاو کلونو مزل دی دا دنیا نا اسمان تا سو سو کالا مزل پینزه سو بید یو اسمان نبل تا پینزه سو کالا و بید هر اسمان پیڑوالی پینزه سو کالا دا طول سفر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیوش پکی کڑی دو بیر آگا دے دا غٹا نخد لنوریہو من آیاتینا چی منگو تخپل دا قدرت نخی وخد دا قدرت نخد بید قدرت نخد دا جنت و جہنم لی دا دا اللہ سر خبری کول او گور چرت یوزی کم پا قرآن کیا او نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو کی دار آگلی پا صحیح حدیثونو کی چیل اللہ سر خبری اللہ سر ملاقاتو کو آگئی ولی دو کہ چرت اللہ لی دلے دا بیر طول نگٹا نکھا او پا کار بیر داو چیل دی تذکر اللہ کڑے وی چی گورے دی پیغمبر پا دی رحلکی او پا دی سفر کی زم لی دلے او ما او صحیح خبر دا دا چیل اللہ دی دن پکی ندے شوی ہر چیل اللہ سر خبری دی ناغ او دا دی منظم اہمیت تی چی منز اگا عمل لے چی رب العالمین برای راس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بنی لازم کردے دا اگا پا امت باندی دا دی پار جبریل علیہ السلام واسطہ نظر آلے گیرے بلکہ ڈائریک ہوتے ہوئی ری